سلام، اختر مو مبارک. له خپلو همکارانو په مننې اوس هم څو لنډ خبرونه. نن د شوال المکرم لومړی د کوچني اختر له لومړۍ ورځې سره برابر ده. د نړۍ ټول مسلمانان دغه ورځ په ځانګړو مراسمو او لیدو کاتو سره لمانځي. له دې سره سم امنیتي او دفاعي بنسټونو په دې ورځو کې د ځانګړو امنیتي تابعیاو له نیولو خبر ورکړی دی. ولسمشر غني او میرمنې د کوچني اختر د رارسېدو له امله ټول افغان ولس ته مبارکي ویلې ده. ښاغلي غني په خپل اختریز پیغام کې ویلي افغان ولس هیله درلوده چې طالبان په اختر کې اوربند وکړي، خو په وینا یې د ډلې د خلکو د غوښتنې ته په درنه سترګه ونه کتل او پر ځای پر جنګ ټینګار کړی دی. د نوموړي په وینا افغان حکومت هر وخت اوربند او پر اوربند خبرو ته چمتو دی. حکومت او زموږ ملي امنیتي او دفاعي ځواکونه هر وخت اوربند او د اوربند په سر خبرو ته چمتو دي. طالبانو په روژه او اختر کې د اوربند په ځای په جنگ او خشونت ټینګار وکړ. زموږ زړورو امنیتي او دفاعي ځواکونو د دې په خاطر چې زموږ وطنوال روژه او اختر په امنیت کې تیر کړي د تروریستانو او طالبانو ډېر شوم پلانونه شنډ کړل. د کوچني اختر د را رسیدو له امله تاسو ټوله ته د زړه له کومې مبارکي وایم. هیله ده چې د روژې د میاشتې طاعت او عبادات مو د لوی خدای جل جلاله په دربار کې قبول شوی وي. روزهای مبارک عید را به خوشی و خوبی به فامیل‌های محترمتان سپری نمایید. له دې سره سم د افغان حکومت د ملي امنیت سلاکار وایي دا چې طالبانو د افغان ولس د سولې غږ ته منفي ځواب ورکړی، د دې ښودنه کوي چې دغه ډله په خپلواکه توګه پرېکړه نشي کولی. حمدالله محب په خپل اختریز پیغام کې زیاته کړې د سولې او سولیز ژوند پر ځای د جګړې دوام او د بېګناه افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمني او پردیو ته خدمت کول دي. نوموړي یو ځل بیا له طالبانو غوښتل چې د بین الافغاني پروسې له لارې له سولې بهیر سره یوځای شي. که څه هم روان کال کې د افغانستان خلکو د سولې غږ د مشورتي لویې جرګې د دیني علماو د سولې غوښتونکي کاروانونو او د عامو خلکو لخوا په وار وار پورته شو، خو د طالبانو ځواب منفي و او ویښوده چې دغه ډله په خپلواک ډول تصمیم نشي نیولی. برعکس د طالبانو مشرتابه په خپل اختریز پیغام کې د تاوتریخوالي او جګړې د دوام خبرې کوي. د سولې او سولیز ژوند پر ځای د جګړې دوام او د بېګناه افغانانو وژل د افغانستان له ملت سره ښکاره دښمني او پردیو ته خدمت کول دي. په ورته وخت کې مخکینی ولسمشر حامد کرزی وایي د پوځي عملیاتو چې په هر نامه وي مخالف دی او د سولې له روانو هڅو سره په تضاد کې دي. ښاغلي کرزي په خپل اختریز پیغام کې افغان ولس ته د اختر له مبارک ویلو سربیره په هیواد کې روانه جګړه د پردیو د ګټو لپاره بللې او له امریکا یې غوښتي چې له ټولو هغو کړنو لاس واخلي چې د سولې له بهیر سره په تضاد کې دي او په افغانستان کې د سولې د ټینګښت لپاره د واضح رښتیني او کوټلي ګامونه اوچت کړي. نوموړي همداراز له افغان حکومت او طالبانو غوښتي چې سولې ته د ژمنتیا او ښه نیت ښودلو په توګه بېګناه او معذور بندیان له بنده خوشي کړي. په ورته وخت کې د امریکا ولسمشر او میرمنې مسلمانانو ته هم د کوچني اختر مبارکي ویلې ده. ډونالډ ټرمپ اختر یوه سپېڅلې ورځ بللې او ویلي دي چې دا ورځ په امریکا او ټولې نړۍ کې مسلمانانو ته دا موقع برابروي چې له اړمنو سره د مرستو او همکاریو لپاره خپله ژمنتیا بیا تازه کړي. د نړۍ له شاوخوا 7 میلیاردو انسانانو څخه باندې 1 میلیارد مسلمانان دي. او افغان کرکټ ملي لوبډله به نن په نړیوال جام سیالیو کې خپله دویمه لوبه د سریلانکا پر وړاندې ترسره کړي. د افغانستان د کرکټ بورډ په وینا دغه سیالۍ به نن له غرمې وروسته 2 بجې د انګلستان د ویلز په کاردیف لوبغالي کې ترسره شي. د ویل چې افغان لوبډلې تر دې مخکې خپله لومړۍ لوبه استرالیا ته پرېښې وه. دا و تر دې مهاله څو مهم خبرونه. اوس هم تاسو رابولم د اختر په اړه د خورشید ټلویزیون د ځانګړو خپرونو لیدو ته.